Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sabda Hussein, the Afridi hub of learning na. Assalamu alaikum. Saishwala. Mung chunki a previous video ke languages discuss karal chi. So languages de musra, yo de musra machine language wo, bal de musra medium language wo, bal de musra high level language wo. Bal mung bia translators explain karal yo de musra assembler wo, bal interpreter wo, bal compiler wo. Us chunki bata video ke mung chaka wo bakaida start akhalo de C++ na. First video ke mung de deo C++ installation tarikaz da kare wa. Nche kala mung installation wo kude stop wane musra da se yo icon roshi da se de ke exit wo de musra double click pe ke to asra bi C++ environment ko lo shi. C++ code cover number ke beta nawai file ko lo wai nawai file da gzina hum ko lo wale shi gora new ili kadi bisra e da gzina ko lo wale shi file bon ek dik ka pa new ke dilta wo su gora source file ya control n ye shortcut ta hai mozo ko da control n shortcut ki press kala da file da musa ko lo sholo us ka mung ba khaida de C++ skeleton ya syntax bone zone ko yawal gor nu zat ka mung code likam pa da code bonde ya to so po yawam sai shwala che da ti she di che kumam de C++ program ka ida code pe te mak ke zarur likhe zaka che de dag code na lawat C++ program na shi likai hash include io stream ya using name space std or via int main or parenthesis open close or body start body close or via return 0 tick shola us daga shayad musra ko dev C++ ke che takala hum likhe de C++ program da syntax pe ta istemal ai ka chire tu tc ya turbo c istemal ai no go de par syntax bi alag change de aga da se de hash include io stream dot h or via hash include conio ya conio dot h obya void main obo parenthesis obya body start close clr scr semicolon obya get ch semicolon tick shola de de pamans ki bya khal code kai asal ki syntax da de har yo id yani integrated development environment change with yo balna ka soch ko kuch kala mung dev installation ka ul no alta header file include ke dal sahi do a header file ti she de mung sra asal ki age ke dena de mung sra functions prote vi data types prote vi built in keywords prote vi nor nor shai na prote vi libraries vi tick to kana no ka chuk pa turbo c ke code kai no be basics da si dikhi o ka chuk pa dev C++ ke kai no be basics da si dikhi sahi wala us da yo yo mung explain ka ugura delta mo dot h nahi dikare delta dot h tai sahi do dev asal ke dot h pazne ji ke bas mali ka nashta zarurat o pazne ji ke be likhe hum mung be check ka sahi do delta mo sa multiple lines ke dai shi da tik to asal ke da line lat shei da de mung sa pre processor directive dai sahi wala dag line la da asal ke da hash include ٹیک دا لیس دین سائن او گریٹر دین سائن د سٹیٹمنٹ دا تمو سا پری پروسیسر ڈائریکٹو یا صحیح پری پروسیسر ڈائریکٹو دا دئی تی شی دا انسٹرکشنز گیون ٹو کمپائلر بیفور کمپائلیشن از کال پری پروسیسر ڈائریکٹو صحیح شو کمپائلر تی شی دئی چونکہ ف د دینا مخ کی ویڈیو کی مون ایکسپلین کڑایو اغا چ کئی ایز اے ہول کوڈ چکم دے کنورٹ کئی زیروز اینڈ ونز لا اوبجیکٹ کوڈ جوڑ کی نو گورا دا اس ایز اے ہول بی دا ٹرانسلیٹ کیگی ایمو سا سی پلس پلس دا تی شی کمپائلڈ بیس لینگویج دئی صحیح دو کنا کمپائلڈ بیس مینز کوڈ بی ولی کی او دا وی تا کمپائل کی اغا بی ٹول چکم دے کنورٹ کی تشیلا اوبجیکٹ کوڈ لا یا زیروز اینڈ ونز لا صحیح دو نو پری پروسیسر ڈائریکٹیو کی مون انسٹرکشنز ویر کو کمپائلر لا ٹھیک شولا چې دلته د ننه داسې داسې ځنې بلټن کی ورډز یا الفاظ دی اغا ته او پیژانه صحیح شولا نو په جنګالو مونږ څه کوو اغا اصل کې مونږ دی هډر فایل په ذریعه باندې ورکاو وتا صحیح شولو هډر فایل کې د مونږ ست شی وی فنکشنز موجوده وي ٹھیک تو پری پروسیسر ډایریکټیو کې مونږ د ننه هډر فایل لیکو هډر فایل کې د مونږ ست شی فنکشنز وی کی ورډز وی نور نور شی نه وی کلاسز وی دا به مخکې مونږ یایو ان شاء الله ٹھیک تو اغا اصل کے پروگرام کی استعمالی گی نو کمپائلر چھے اغا پی جانی دے دی وجہ مونگ استعمال ہو ٹھیک تو دا ہیڈر فائل دے مونگ سرا تقریباً اگزیمپل یہ وقلو لکا لائبریری صحیح دو پا لائبریری کی کائنا نا تو سو گرو لیٹ سپوز بکس پروتائی گارڈ وارڈ پروتائی نو کازر لوڈ شامو بک پا کے سرچ کاؤم و گارڈ وارڈ پروتائی سسٹمیٹک نوی نو زب دیر پا مشکل بانی و بک سرچ کاؤم ٹھیک تو کارا او کچیری لائبریری دے مونگ سا ویل مینج بھی صحیح طریقے بانی سسٹمیٹک بھی چھے لکلی بھی چھے دا دے انگلیش بکس تھی دا دے کمپیوٹر سائنس بکس تھی دا دے میڈیکل بکس تھی نو بیا کا دے مو دے کمپیوٹر سائنس یو بک لاغی زبینہ انگلیش گورم
وتا او نه بوتا میډیکل ګورم زبې جست کم کمپیوټر ساينس پورشن لسم نو اسونه سره به سرچ کیږي او کوم دا لایبرری په نورو طریقه باندې هم خپلې به ترتیب کړی وي په کې لیکلې وي چې دا د انګلیش بوکس دی او انګلیش کې دا د لټریچر بوکس دی او دا د ګرامر بوکس دی او دا د فونېټکس اینڈ فونولوژي بوکس دی او یا میډیکل کې لیکلې وي چې دا د بایولوژي بوکس دی یا دا فزیکس بوکس دی وغیرہ وغیرہ صحیح او کمپیوټر ساينس کې لیکلې وي چې دا د نتورکینګ بوکس دی دا د ډیټابیس بوکس دی او دا د پروګرامینګ بوکس دی نو بیا که مو د پروګرامینګ یو بوک لاګي نه به ډیټابیس ګورم او نه به نتورک ګورم صحیح ده کنه نو د دې په ترو باندې موږ څه کوو موږ کمپایلر لا سپیسیفیک هډر فایل سپیسیفیک فنکشنز وخایو چې زه دا د استعمالوم او دا د شینه په دا کې موجوده دي صحیح ده کنه آیو سٹریم اصل کې څه دی آیو سٹریم دا یو هډر فایل دی یعنی یو لایبرری غوندې دوه چې په دې کې دننه د موږ ست شی دی انپوټ آوټپوټ سٹریم موجوده دی سٹریم دی ته شی دی او کڑکی غوندې کېدو یعنی کڑکی بونه څه کیږي ان هم به کیږي او آوټ هم به کیږي یا یو دروازه غوندې کا دروازې بونه څه کیږي ان هم کیږي او آوټ هم کیږي نو په دا آیو سٹریم کې دننه موږ ست ځنه شی نه دی چې هغه موږ په پروګرام کې لون دی استعمالو نو کمپایلر سره موږ انټروډکشن په دې کې وکړو چې دا د کټول ارسی نو دا د موجوده دی په دغه هډر فایل کې او د دغه ځنه راخله صحیح وکنه په دې کې دننه موږ ست دوا کیورډ استعمال دي چې یو سی آوټ دی ټیک شولا او یو سی ان دی ټیک شولا او یو بل هم په دې کې نننه موږ سره شای موجود دی چې غیر اینڈ ال ای صحیح دا درې کیورډز د موږ سره په دې کې دننه موجوده دي نو که مو دا فایل خو نو وچولې د لاین خو مو نو ویلې کړې په خپل پروګرام کې او زه دو لفظونو کې یو هم لون د دلته استعمال کم په دا باډي کې نو کمپایلر به مولا ایرر رو کوي کمپایلر به چې زه خو دا نه پیژنم صحیح نه د دغه پیژنګلوې پر موږ د هډر فایل په یعنی د پری پروسیسر ډایرکټو په ترو باندې یو هډر فایل ور کړای دی ټیک شولا زه به تاسو لپاره پریکټیکل و هم خایم صحیح مو دا ختم کړو نیکسٹ د موږ سره د یوزنګ نیم سپیس ایس ٹی ڈی دی دا لائن کا ولی کی هم نو فائدہ ډیره دو کا وای نه لیکن وې د سه د موږ پروګرام کې هیڅ مسله نه رسی صحیح دو ایس ٹی ڈی د موږ سره یو سټانډرډ دی صحیح دو نو سټانډرډ دی شی دی دا به زه تاسو لوس ایکسپلین کم چې کزه دا ایس ٹی ڈی ونه لیکم نو بیا به زه کوډ ډیر په وګدا طریقہ باندې لیکم صحیح شولا نو دا د دغ لائن نه علاوه کوډ نشو کولای مو او کدا لائن نه ویم نو نو پرابلم صحیح شولا خو فائدہ ایڈیرا تو نو زکا موچا ہو رہے دے دا اینڈ کی ورڈ دا تے شہرے دا بونے بالکل تو سو سوچ ما کاؤ دا بے انشاءاللہ مو چکلا فنکشنز یا یوز بے تو سو لا بالکل پر ڈیٹیل سر دا ایکسپلین کم صحیح شوالا دا یو ریٹرن ٹائپ تھا صحیح شوالا او دا لائن بونے تو سو سوچ ما کاؤ دا دو شین اصل کې د فنکشن سره ضروری دي ټیک تو نو چې دا دو لاینونه کوم دي دا تاسو جست لیکو چې کله مو فنکشن ټاپک لور رسیدو پتا باندې به تاسو خپل باندې پوه شو صحیح ده کنه دا مین ته شه دی موسی دا مین د موسی اصل کې د انټری پوینټ دی دا ته شي دی سی پلس پلس مین از د انټری پوینټ اف ایوری سی اور سی پلس پلس پروګرام صحیح شو نه دا به خومه خولی کې ا دې نه علاوه تا بالکل خلاصا نشته بلکې دا ټول چې څومره لفظونه دي دغه لاین نه علاوه دا بالکل مینډیټری دي ضروری دي ټیک ته دا به تل کې دا باډي سٹارټ او باډي کلوز دي شه دا د موسر اصل کې ریجن دی صحیح شولا یعنی د کې کز یو کوډ لیکم او کسل لیکم هغه د دغه پروګرام حصہ دو د موسر صحیح دو نو دا بارډر دی دا به خومه خوچي صحیح اوس ګوره زه تاسو لا یو یو شای ایکسپلین کوم لیټس سپوز موږ سره پروګرامینګ ته شي یو پرابلم جوړ شي ټیک ته د هغه لپاره موږ د انسټرکشنز جوړ کو انسټرکشنز په ترو یعنی موږ ته یو کوډ جوړ کو چې د هغه په ترو باندې موږ پرابلم حل کو مو دا لون د کانسپټ چې کوم د ټربو سی پلس پلس ورای دا مو ډیلیټ کړل ځکه چې هغه کې زه کوډ نه کوم نو چونکه ډیو کې کو چې په ډیو کې کو ته به دا طریقہ خومه خولي کې صحیح شولا بل یو شاید سره نوٹ کو چې موږ سره سی پلس پلس دا کې سنسټیو لانګویج دی کیس سینسیٹیو مطلب څه دی چې دا ټول سمال لیټرز دي تقریبا آلموسټ 100% د موسا سی پلس پلس سمال لیټرز دي یو ننیم لفظ دی چې کم دی د موسا 19 پوینټ سمثینګ کې یو ننیم لفظ رسی چې هغه کیپیټل دی هغه به مونږ یو چې کوم لفظ کیپیټل دی ٹھیک تو خو ټول به تاسو سمال لیکو کم مین دی دغه په ځای باندې تاسو ام کیپیټل واچا ولو دا به کور نه ور کوي دا به ایرر در کوي صحیح شولا دا مو ام سمال کړو نو چې کوم لفظ مو کومې طریقې باندې لیکلای هغه به تاسو ما غرانګی لیکو بل دی مین په منځ کې ام ای ای ان دلته سپیس هم نشته ټیک ته نو دا هر څه به تاسو هم داسې لیکو ښه
اوس د څه کوم مو توصله چونکی وختي ویل چې موږ په دې کې انپوټ آوټپوټ سټریمز دي تشه دي لګا یو سی آوټ دی لیس دن ډبل ساين دی موږ سینټیکس دی او بل سی ان دی او د دې ډبل ګریټر دن ساين دی شناخت دی د سی آوټ څه مطلب دی کنسول آوټپوټ کنسول تشه دی موږ سره کنسول اصل کې موږ سره آوټپوټ سکرین دی دا سی بلیک سکرین وی لګا دا ټوس څنګه دی صحیح شو را موږ کوم کوډ هم دلته ولیکو هغه څه وکړو اگر مون کمپائل کو بیا رن کو نو مون تا یو بل سکرین بونه چې څنګه رن کو یو کنسول یعنی بلیک سکرین روشي آوټ پټ سکرین هم وتاي په هغه باندې مون ته ریزلت شو شي صحیح شو چې د کوم مقصد د پر مون پروګرام لیکلای اوس مون یو پرابلم کریټ کو څه پرابلم کریټ کو چې مون یو داسې پروګرام لیکو چې مون ته ولي کې چې ویلکم ټو ا فری دی هب اف لرننګ چې نه زه یو داسې کوډ وکم چې مون ته په آوټ پټ سکرین بونه شو شي تشه ویلکم ټو ا فری دی هب اف لرننګ نو چونکی سی آؤٹ د موتو سو ته وجه دا آؤٹ پٹ سٹیٹمنٹ دی نو د دې سینټیکس دا دی چې سی آؤٹ په ولي کې ډبل لیس دین ساين ولي کې چې ته ویلي کې مین باډي کې دینا نه مودل تا ګوره سو ولي کل سی آؤٹ او بیا ډبل لیس دین ساين صحیح شولا او بیا به سو کې چې تشه هم آؤٹ پٹ کای یو وی نومریک آؤٹ پٹ کاول او یو وی سترنګ آؤٹ پٹ کاول نومریک په مونږ بیا ډیسکس کوو خو سترنګ د موږ ستیشه دی سترنګ د موږ سره انیثینګ دی چې په هغې باندې میتھمیټیکل کالکولیشن نه کیږي صحیح شوه لکه لیټ سپوز زه ولیکم آفری دی هب آف لرننګ په دا باندې خو موږ جمع منفي دا شیونه نه شوی اپلای کولی نو سټرنګ د موږ سره هر یو شای دی لکه الفا نومریک لفظونه هم د موږ سره په هغې کېدای شي الفا هم کېدای شي انګلش هم کېدای شي وغیرہ وغیرہ ټیک تو نو اوس آفری دی هب آف لرننګ دا د موږ سره یو سټرنګ دی صحیح شو سټرنګ مینس چې دا باندې زه جمع منفی دا آپریشن نشم کولی نو چې کله هم ته داسې لفظونه لیکې نو دا به ته په ډبل کوټس کې خامخا بندای صحیح شوله د شروعاتو نه واخله تر اینډ پورې به په ډبل کوټس کې باند کې ټیک شوله دا د موږ سره سټرنګ دی اصل کې سټرنګ شناخت د موږ سره شی د ډبل کوټس دوه ځل صحیح دی دغه د نن چې توتی شی مو لیکل دا سټرنګ دی ښا اوس په دغه سی آؤٹ سٹیٹمنٹ بونے مونگ زون کو یو یہ دخ سٹیٹمنٹ مطلب تے سدے چے کمپائلر گورا سنگے سٹارٹ ہو خلی اول بے سو کی دا لائبریری بھی ہو چاہی صحیح اول چے سنگے پروگرام رن شی دا لائبریری بھی انکلوڈ شی څه شی به انکلوډ شي دی کې دننه فایلونه پروته دي سی آؤټ سی ان نو هغه به راوچول شي په دا پروګرام کې کمپایلر چې څنګه دغه ځل راورسیږي څه وکړي دا چې څنګه دا سټیټمنټ وګوري و به چې بالکل دا خو د موسی په دا کې موجوده ده د مطلب څه دی په آؤټ پټ سکرین باندې ډسپلی کا تی شی دا ډبل کوټس کې دننه چې هر شی هم دی نو د کې نن چې افری دی هب اف لرننګ دا به موږ په سکرین باندې ډسپلی شي دا شی نه دغه ځنه وخت تر دغه ځی پورې او دا به بالکل نه ډسپلی کیږي ځکه چې دا اصل کې کمپایلر څه کوي میننګ راخلي دی او لفظ نه او لاست کې به سیمه کولن ته خو ما خو چي صحیح نو دا سټیټمنټ اصل کې د موږ سره اوس پورا شو ایوري سټیټمنټ اف سی اور سی پلس پلس مست اند وذ ا سیمه کولن سیمی کولن به خواه مخواه پا اینڈ کیا چاہیے دے ہر سٹیٹمنٹ نو بیا بے دے توسرا سٹیٹمنٹ اینڈ کی گورے نو اس گورا زکا دا رن کم دے موسا بے پا سکرین بانے دا غا سٹیٹمنٹ بلکل دا سٹرنگ ڈسپلی شی صحیح دو زبی سنگی رن کاؤم زبی سنگی کمپائل کاؤم پروگرام ٹھیک تو دے موسرا گورا دلتا مین یوز دے مختلف مین یوز دی صحیح شولا گورا دلتا پروجیکٹ لاروشا ایگزیکیوٹ ہی لکھا لے پا ایگزیکیوٹ بونے چھ سنگی اگرے کمپائل صحیح دو اے کمپائل گورا ایف نائن ہے بسا لکھلی شورٹ کٹ ایف نائن دے بیا کمپائل کرنٹ فائل کنٹرول ایف نائن ہے دے کرنٹ فائل دلتا ہے موسا نور فائل نام کولو شی لگا گورا اس یو فائل دا دے کنٹرول ان موبل ہوا لونی دا بل دے موسا کولو شو صحیح دو نو کرنٹ چھ کم سلیکٹ فائل بیا گا دا دے موسرا بیا رن کئی ٹھیک شولا فی الحال مودا کلوز کو بیا ایگزیکیوٹ لا روغلم دلته شی لیکلی دی رن ایف 10 بونه رن کیږي او دلته یو بل دی د موږ سره کمپایل اینڈ رن دا څه کوي کمپایل کوي هم او رن کوي ایف 11 شارټ کټ دی صحیح شولا موږ به زیاتر شارټ کټ استعمالو نو زه د کمپایل کې دونه مخکې دا پروګرام سیو کوم نو فایل لا روغلم او سیو یا کنټرول اس شارټ کټ دی مو چې څنګه سیو باندې کلیک کړل دلته مو د ویتاو دی کل سیکنډ پروګرام صحیح شولا دا د مو پروگرام شولو ٹھیک تو پٹ اسٹاپ بونے چیر چیر تھا پٹ اسٹاپ بونے گورا بس سی پلس پلس فور آفریدی ہب آف لرننگ دے کے دینا نام ادا سے اکڑ لو صحیح شو ادا مو سے اکڑو اس گورا کا زدل تھا روشم دا فائل وګورم نو ګوره د موسا دلته پروت دی سی پلس پلس صحیح شولا پروګرام وغیرہ وغیرہ ٹھیک تو دا نور فائلونه چونکه ما جوړ کړی دي څه کور کوم نیکسټ غنم ویډیوز لا نو دا مونږ ایکسپلین کوو به بیا ٹھیک نو ګوره سیکنډ پروګرام دلته مو سره راغلو ګوره چې څه څنګه کمپایل وم مو تاسو ته وځي کمپایلر څه کوي یو ابجیکټ کوډ جوړایي صحیح دو
نو اوبجیکټ کوډ دلته بیا بل فایل روشي هغه بیا ته په هر پروګرام باندې رن کولای شي ګوره چې دغه ځینې دای شارټ کټ دی دلته هم ته استعمالولای شي ګوره F9 کمپایل دا رن او دا ګوره کمپایل اند رن مو ګوره دغه ځینې څه وکړل کمپایل میکړو چې څنګه می کمپایل کړو کدل ته ایرر وای نو موته به ټوټل ایرر یا هایلایت کړی به وای او دلته به موته ریټ کړی وای هغه صحیح نو ایرر نشتا خو کچ چیرې ز ګوره ډیسټاپ ل لوډ شم او فایل کو لو کوم نو ګوره دلته یې سیکنډ پروګرام دا راغلو دیس از اکچولی اوبجیکټ کوډ ټیک شولا دا کمپایل شو سکسسفولی کمپایل شو دا به اوس رن کیږم خو سکسسفولی موږ به رزلټ ورکړي ګوره مو دغه ځینه اوس رن کړلو کمپایل اند رن چې څنګه موږ ګوره کمپایل اند رن کړو نو کته سو ګوره دلته لیکلی یا فری دی هاب اف لرننګ صحیح شولا دیس از اوټ پټ سکرین صحیح شولا دا اوټ پټ سکرین دی دلته چې کوم پروګرام هم موږ لیکو د هغې اثر په دغه سکرین غورځیږي صحیح ده ګوره که تاسو سوچ وکړو دا یو شی هم موله په سکرین ډسپلی نه شو ویلی چې دا سکیلیټن دی سینټیکس دی دا به ته خوما خواچی ډسپلی کیږي به کم شی نه چې کوم ته د سټیټمنټس په ترو باندې استعمالوي لکه ګوره سی آوټ یعنی په سکرین باندې ډسپلی کا تی شی یو سټرینګ یو میسج څه میسج افریدی هب آف لرننګ صحیح شولا دغه میسج په سکرین باندې ډسپلی کا نو اوس ګوره زه څه کوم که مو د دغه ځینه دا یو شی هم ختم کړلو دا اوس غلط شول څه دا چې سټارټ آف سټرینګ دی ته یي او اینډ آف سټرینګ دی ته یي یعنی تر دغه ځی پورې نو اینډ آف سټرینګ مو ختم کړو که اوس د دغه ځینه راشم او کمپایل باندې کلیک کړم نو ګوره موله دا ایرر روکوي ویلې چې سینټیکس مو غلط ولیکلو صحیح ده سینټیکس یعنی طریقه کار مو غلط ولیکلو سر ته چې مسنګ ټرمینیټنګ صحیح شولا مسنګ ټرمینیټنګ کریکټر نو یعنی مو چې کوم ټرمینیټ کول دي د مو سټرینګ هغه مو مس کړی دی صحیح ده نو زه به دلته ډبل کوټس بیا واچوم ټیک شولا او مو سیو کړو اوس ګوره چې کمپایل کوم ایرر میرر نشته بالکل به د موږ څخه سکسسفل دا کمپایل شي وینې ایرر هیڅ هم نشته اوس که ګوره دغه ځینه مو د هیش انکلوډ او سټریم دا شی ختم کړلو نو اوس پې څه کیږي کمپایلر به روشي دلته دا سی آوټ پې وګوري خو دا به نه پیژني کمپایلر به کنفیوز شي چې دا سی آوټ دی تی شی سره چې موږ یې برانه انټروډکشن نه کړی پری پروسیسر ډایرکټ وو تی شی دی هغه د انسټرکشنز ګیون ټو کمپایلر بیفور کمپایلیشن از کالډ پری پروسیسر ډایرکټو نو اوس انسټرکشنز ګیون ټو کمپایلر هغه سټیټمنټ شتانه نو چې زه دا کمپایل کوم ګوره کمپایلر هایلایټ کړل او نه یې پیژني څه یې سی آوټ واز ناٹ ډیکلیئر ان دس سکوپ نه یې پیژني شناخت یې نشته وسره ټیک دو خو که چیرې موډل ته ویلو دی کل چې هیش انکلود آیو سټریم نو ګوره اوس زه کمپایل کوم دا غیر ایرر به د غزینه ختم شي ګوره مو کمپایل کړل بالکل ایرر ختم شو صحیح دو کنه دارنګه دا یوزینګ نیم سپیس اس ٹی ڈی دا مو تاسو ته ویډیو کدا ز ول لیکم او کوونه لیکم نو ایشو صحیح دو ګره کدا مو ای سیکړلو صرف یو عام مسله څه شو اوس په زکوټ په ودا طریقا کوم زه به اوس دلته ګوره دا اوس کزه کمپایل کم کم بیا به نه کمپایل کیږي ویل چې اس ٹی ڈی د مو سره نشته شې نشته ګوره سی اوټ واز ناٹ ډیکلیئر ان دی سکوپ سجست الټرنیټیو کې تی شې در تر کړی چې اس ٹی ڈی او ډبل زل کولن ساين بیا چایو بیا به سی اوټ لیکي نو بیا به تو پروګرام رن کیږي نو زه به دلته څه کوم اس ٹی ڈی کولن دا ساين به وچایو بیا به ترن کوي ګوره اوس کته بورا مو رن کړلو کمپایل یعنی باقاعدہ رن ہوم شو کا کمپائل کا اومیم گورا آپ کا سکسیزفل گورا کمپائل کی گی دمو ای چیر نہ میرے کہیں بھی نہیں ٹھیک شو نو ز ابر اسٹیٹمنٹ مو ویلی اچھا ولے چ ز د بار بار دا ایس ٹی ڈی نہ لکھم اس گورا کا ز بل سی آؤٹ لکھم نو بیا بھی کمپائلر کنفیوز کی گی او ز لیٹ سپوز دلتا بائی لکھم ٹھیک شولا یعنی یو څو کا ڈسپلی کا پر سکرین باندې شی بائی ہوم اول به سوشی ګورا ڈسپلی کا پر سکرین باندې شی افری دی ہب اف لرننگ او بیا ور پسې ډسپلی کا چې په سکرین باندې بای خو چون کې دلته کزه دا بیا کمپایل کم ایرر بیر کوي ابر خو پیژنې ځکه چې مو سینټیکس صحیح لیکلای دا لون دی نه پیژنې نو دې سره به مزه چې لیکم اس ٹی ڈی او کولن ٹھیک شو اوسې کا کمپایل کم سکسسفل به کمپایل شي وینې ایرر نشته دی او ګوره کارن یې کم نو سکسسفل به رن شي په یو لاین کې به ټول آوټپټ مو تخ کو راشي وینې افری دی هب اف لرننګ او بیا وسه چې لیکري بای ٹھیک شو نا نو یعنی بار بار د اس ٹی ڈی کولن ساین لیکلو نه خلاصي دي پوره ماډل ته شي دي کړي یوزینګ نیم سپیس اس ٹی ڈی یعنی د موږ سره یو سپیس ته نیم سپیس ته صحیح شو یو زوی دی چې په هغه کې د موږ سره سټانډرډ لایبرریز پروتې ځای استعمالوم ټیک شو نو بیا سی اوټ سی ان دار سمون ډایرکټ استعمالول شو خو دا سینټیکس اصل کې د ډیو سی پلس پلس دی صحیح شو په ټی سی کې یا ټربو سی کې ته عمدہ کور په بل طریقه به غیلکه بل سینټیکس مو تعلق کړي
زه به خیره بالا ویډیو بیا جوړه کوم په غیبونه خط پوه شو تاسو نو مطلب د موسه دا دی چې آیو سټریم زه څلا استعمالوم چې زه د آوټپوټ او انپوټ سټیټمنټس استعمال کوم په صحیح طریقه باندې ټیک شو دا آوټ آیو سټریم موږ ځکه استعمالو پری پروسیسر ډایرکټ او دا ډېر امپورټنس دی کې دا سم د موسه کېدای شي چې 15 شپږ پری پروسیسر ډایرکټ موږ استعمال کو صحیح دو مخکې به موږ استعمالو نو ان شاء الله بیا به تاسو فردر په غیبونه پوه شو دا سنټیکس باندې تاسو ځون پوی کو ان شاء الله په بلا ویډیو کې به موږ فردر نور هم پروګرام موډیفای کوو صحیح دو کنه نو زه تاسو نه اجازه غواړم کا ویډیو خو خوښه وي نو لایک ضرور کو او د خلکو سره شیر کو ځکه چې دې په ترو باندې خلک مختلف قسم مطلب لینګویجز ولا خلک کا فریدی دي کا پېښور ولا کا وزیر دي دو د دینه فائدہ خستای شي او ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې ډیپلی تاسو په داسي سی پلس پلس باندې پوی کو ټیک شولا اجازه غواړم ډیر مننه سلام.